که یو سیز دې کم وی پوره شوی به و تا کې پښتو او ایمان دواړه نه وو څه په بلا باندې اغوښتی وما بېګا نشه او جانان دواړه نه وو که یو سیز دې کم وی پوره شوی به و تا کې پښتو او ایمان دواړه نه وو څه په بلا باندې اغوښتی وما بېګا نشه او جانان دواړه نه وو د کوم یو کلي کوم یو ښاره به ګریوان خلاصوې پیسې به شعر واوره د کوم یو کلي کوم یو ښاره به ګریوان خلاصوې ستا په لاسونو خو د ټول پښتونستان وینې دي دا د لاهور اسلام آباد او د پینډۍ وداني دې کې د سوات د باجوړ وزیرستان وینې دي مننه د کوم یو کلی کوم یو ښاره به ګریوان خلاصوې ستا په لاسونو خو د ټول پښتونستان وینې دي دا د لاهور اسلام آباد او د پینډۍ وداني دې کې د سوات د باجوړ وزیرستان وینې دي دوه شعرونه نور چې ریونډي ملا زما په حق ګونګی دی بس ویشلی په خپلو کې ثواب دی د پینډۍ د آقا امر په سر سترګو د پښتون بربادولو کې ثواب دی د لاهور رنډخانې دې وي آبادې د کابل په ورانولو کې ثواب دی ډېره مننه نظم درته وایم صدر صاحب اجازت درته اظهار د خپل خیالاتو کوم یو څو خبرې په حالاتو کوم درته اظهار د خپل خیالاتو کوم یو څو خبرې په حالاتو کوم ستاسو په هم لږ شان نظر پکار دی وخت مو د لاسه وځي زر پکار دی دا خلک څوک دي دلته سله راځي چا رالیږلي که په خپله راځي دلته ناشنا کسان راغلي څوک د ګجرات څوک د ملتان راغلي لارو کوڅو کې پتاسې خرڅوي څوک الواګانې څوک پالسې خرڅوي د چا منګي ډک د غوړو په سر وي د چا پنډونه د کپړو په سر وي څوک پوډریان څوک ملنګان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي بخښنه غواړم څوک پوډریان څوک ملنګان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي دغه پیریانو له څه غم پکار دی څه اجازه پکار ده دم پکار دی اے عاجزانو اے ساده پښتنو راویښ به کله شئ اوده پښتنو څه نن پښتو وکئ مړانه وکئ د حق تپوس د دې باچا نه وکئ وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی اے وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ د دغه مننه سنن پښتو وکئ مړانه وکئ د حق تپوس د دې باچا نه وکئ وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی اے وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ د دغه جج نه په مټاکه تپوسونه وکئ چې یره ونه کړئ بېباکه تپوسونه وکئ دا وطن چا لوټ کو او څنګه لوټ شو حساب دې وشي مونږ سوالونه پورته کړي دي جواب دې وشي دا وطن چا لوټ کو او څنګه لوټ شو حساب دې وشي مونږ سوالونه پورته کړي دي جواب دې وشي یو خوا د قام د رهبرانو نه مې زړه مات شوی د ضمیر خرڅه مشرانو نه مې زړه مات شوی زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو مونږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو مونږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو مونږ سره هم بې د غورځنګه بله لار نشته د دې سړي نه علاوه مو څوک غمخوار نشته د دین پښتو د ننګ غیرت او د غرور سره ځو مونږ باتوران یو د دې غرونو د باتور سره ځو تیارې دې نه وي د رڼا او د شعور سره ځو شاهده ټول به په شریکه د منظور سره ځو شاهده ټول به په شریکه د منظور سره ځو یو نظم به درته بل ویمه ګبین جانه زه یو لوپر ملنګ یم زه یو بېباکه زلمی زه یو خودسره پښتون زه یو کلک سترګی هلک زما څه پته لګي چې زه به چېرته یمه چې
چې زه به څنګه یمه زه د دې دشتو ملنګ زه د دې غرونو ملنګ زه د دې کلو ملنګ د دې ښارونو ملنګ زه د نفرت نه باغي د الفتونو ملنګ زه د ټوپک نه ستړی د اتڼونو ملنګ زه د رڼا ملګری د چراغونو ملنګ زه په دې خاوره مین زه د دې خاورې ملنګ زه د سپین غر لیونی د سپینې واورې ملنګ زه چې هر چرته یمه زه چې هر څنګه یمه په سمه غرو کې به یم په دې کوڅو کې به یم که لرې ډېر هم لاړ شم ستاسو په زړو کې به یم زه که بیخي هم نه یم په پښتنو کې به یم د خزانونو قصه په پسرلو کې به یم د دې وطن په خاطر د دین اسلام دپاره د افغانیت په جذبه د پښتون قام دپاره د اتفاق اتحاد چغې سوری وهمه لکه شپنکۍ د غرونو ګرځم شپېلۍ وهمه کله په لر وطن کې کله په بر وطن کې د ولس خیر غواړمه ولس ته خیر غواړمه خو یاد لره شاهده زه یو مغرور ملنګ یم له چا خیرات نه غواړم له چا زکات نه غواړم په زړه کافر ملنګ یم زه یو لوفر ملنګ یم ډېر زیاته مننه ډېر ښه شاهد صاحب